was an. Dag, kijk jij jou praat daar aan. Spijt hoor. نه د جیمی زخم ده دی په بلوړی جره دا دی وی ها غزی دی ډیر شی دی ها غلطه دی نړی رمضان کی نه واڑی پوئی گی نا چتنا سا پہ بول رہا ہوں نہیں سی بھی موی تا خیال کوئی خدی دسی جڑا کو کس وی مارا نہ دتا تھا پن جو پڑی ہو کٹ خراب کما سے باندھ ایک پڑی باندھ دا پیو کی دل پچ تا چلو پیس دے کو نہ سکتا کا دن دن سر اڑ کے بلا تو نہیں پرنگ بیٹھا تھا ہاں کار کار بس بنا کیا کیا اسکین اسکین دا کہ مالک اخکاری نو اخکاری اور تو ڈیر مائدار ڈھکی گی ریکارڈنگ اور ڈیر مائدار کی تو مزہ بھی تھا کہ دلاس موجود رہا مات پشتر پوجان دیکھا در کم
اینه دی برای خواهی یو مند بس ڈاکٹر سے پکی سو وشتل ڈاکٹر سے دعا ڈیر کل اخکار گئی یو ہوئی زما مقام کو وشتا نہ یو زما مقام کو وشتا شیشے بالکل برابر دے نہ جی سمالی اولی دغه وخت کې وته ونی سګم را ما دا چې وری دا لګه کې ریکارډینګ ما دا کې ورګه یې ستاري بیگ ته خطو لونی ته دخ کرا چاو پڑکی کی اور رسا الا الا کا چاکو والا چاکو شو بتا دو شبا شبا کنا پرے گیا ورکو من چاکو اور رسو یہ پخ پزما اونی سا ہوتا کرس دامخ کی شکنا ابش اللہ پکے جالا لو لو یہ پارا تھا شو تے رختیا تا کسرا لے جڑی تو کام کتا سا ابے کو روگنی سکا نا دې باندې بیا خلک درې درې لکه څلور څلور لکه روپیا په جنگ دی دی کې نرانی کنه دی کې اوس خامخا نری دې بچی رړی دی وخت کې دی جوړه کوکی راجا خبر آ بار پکیا رالی مارا ہلا کام بکٹولا راستے ہلا کے ہڑو کار نہیں یار ہڑو کار نہیں نہ دبا دا
دیکھا کاجی نہ ٹوپا قلم کم سے کریا رسی جے تے بیان بوجھ تا چھ کوشش دی دیکھار کوجی سی او گلا بیا بیڈ ریکارڈنگ کو کون سا اس کا لالول کا ہاں اچھا کوری ڈیر قیمتی ہلا ہلا مخ کے شبابا جی لگے نا خط ایکڑا سوال خط کڑا لوے کام دی جوڑ کو دس پہ اور پسے لڑا دس پہ اور پسے اس رکی گی پگما تم پکی نہیں سڑا آر دیو کی اوش تو کہہ دے مدد